زمنګا ځوانان ایجوکیټډ موسیقاران فنکاران صداکاران را سره هم دغه بندر ملګری دي د کاونه به خوند اخلو د موسیقین به مزه اخلو او زمنګا دغه د خپل ذات سره د خپل قام سره او د خپل وطن سره کلک ژوند ده چې مونږ به په دې نړۍ کې د انسانیت د خلا د پاره د مینې د پاشلو د پاره او د ساهو ادب تخلیق د پاره کار هم دغه سي دوامدار ساتو دا که د ریډیو د لارې ده دا که د موسیقۍ د لارې ده دا که د رباب د لارې ده او دا که د تبلې د لارې ده نو ستاسو او د موسیقۍ په منځ کې نور خنډ نه جوړیږم د محبت د آخري حد په حصار کې یم تا سره ناس یم او ستا په انتظار کې دا تاسو او دا موسیقۍ چیرے بار برس دلے بکھنا او زما یار بھائی دلے بکھنا او چی زما ہندی سڑے ور پسی جاڑے
وقت